محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. زما عزت مند مسلمانانو ورونو کورونو کې اوریدونکو زنانو، الحمدللہ د رمضان المبارک اغا برکتی او قیمتی میاش شروع شوا او نن د رمضان المبارک دویم روزه تمام مسلمانانو نیولې ده. د رمضان المبارک ډېر زیات برکات دي. د ټولو نه غټ برکت خدا دی چې الله پاک د انسانانو او مسلمانانو توجه چې دی هغه دین طرف ته، جماعت طرف ته، قرآن طرف ته، ذکر و اذکار طرف ته الله د هغې توجه پیدا کی. لکه هغه خلق چې هغې ټول کال چې د جماعت ته نه وي راغلي، په ټول کال کې به چې د جماعت کې یو څو منځونه کړي، خو د دې رمضان المبارک په برکت سره الله هغه کسانو جماعت ته چې دی هغه عادات د هغې شروع شي او جماعت ته راځي، او هغه کسان چې هغې چته هفته کې د جمعې په ورځ باندې مانځله راشي، نور منځ یا کی یا نکی، الله د هغې خلقو توجه هم جماعت ته پیدا کی او هغه خلق هم جماعت ته راتلل شروع شي. هغه کسان چې هغې روح کال قرآن مجید نوی راغستی، روح کال د قرآن مجید تلاوت نوی کړي، او چې کله دا برکتونو والا میاشت راشي، الله د هغې خلقو توجه دی میاشت کې د پیدا کی، هغه خلق قرآن راواخلي. هغه خلق چې هغې به ټول کال کې چې د تهجد نوی لیدلی، هغه خلق چې هغې به ټول کال د سحر مونځ شاید نوی کړی، د دې روزې د برکته، د دې رمضان د برکته الله تبارک وتعالی هغه خلق تهجد کې چې دی هغه ودري، ځان ته متوجه کی، د سحر منزل جمعات ته چې دی هغه راشي، دا د دې رمضان المبارک هغه برکات دي، دا د هغې خوند او مزه ده. الله تبارک وتعالی دی په خیر خیریت سره، په کاملی طریقې سره د رمضان المبارک دا روزې په مونږ باندې ونیولې کی، او الله دې مونږ ټولو له د دې روزې د نیولو دپاره صحت کامله دا چې دی هغه راکړي رانصیب کړي. نو څرنګه چې د رمضان المبارک میاشت برکتونو والا ده او د انسان د نیکو اعمالو د لوټ مار میاشت ده، نو پکار دا ده چې مونږ په دې کې هغه نیکۍ حاصلې کو او هغه ثوابونه چې دی هغه سکو هغه حاصل. خو افسوس په دې خبره چې دغه د نیکو او د ثوابونو د لوټ مار میاشت دا مونږه الټه وګرځو او په دې کې مونږ بل طرف ته چې دی هغه لوټ مار چې دی هغه شروع. کاکا نظر واچه نو اسی بسیز ارزان دی، اسی بسیز چې دی هغه ښه میلاوي، او چې روجه شي په روجه کې به د هغې ریټ چې دی هغه اوښتي شي، په روجه کې به چې دی هغه سیز
هغه ګران شي او مونږ وایو مړه هغه خراب مال می پکې مونږ نیسي هغه زوړ مال می چې دی هغه پکې مونږ نیسي ډېره ګټه راته وشوه ګټه خو دې وکړه او ځان له خپل اخرت دا برباد کو خپل اخرت ته نقصان دا چې دی هغه ورسه مؤمن مسلمان لگا پکار دی چې دا روزه د ثوابونو میاشتا د اجرونو میاشتا چې پدې کې مونږه بل مسلمان ته اسانتیا چې دی هغه پیدا کو بل غریب محتاج ته اسانتیا چې دی هغه پیدا کو سیس چې دی هغه مونږه په خو نرخ باندې چې دی هغه ورکو چې بل مسلمان ته نقصان ونرسي څه پیدا چې دی هغه ورسي د دې وجینا دا ولی مومن مسلمان تا رمضان المبارک کې اجر او ثواب داسې شي یو په اویا باندې شي رمضان المبارک کې چې کله انسان نفل عبادت کی نفل دغه نفل دغه په فرض باندې بدلیږي دغه انسان تبع د نفل اجر او ثواب د فرض ملاويږي او چې کوم یو سړی په دې کې فرض عبادت دغه فرض بدتا په اویا درجه باندې شي دغه ملاوي یو فرض پکې بسو شو په اویا باندې شو یو نفل چې دی هغه پکې شو هغه په فرض باندې شو نو څومره د نیکو اعمالو د لوټ مار میاشتا نبی کریم صلی الله علیه وسلم صحابه کرام راغون کړو او نبی علیه الصلاۃ والسلام منبر ته خود نو چې کله نبی علیه الصلاۃ والسلام په دې لومبه پونه باندې خپکه خدا امین او صحابه کرام او چې کله په دویمه پونه کې خدا خپا یا نبی علیه السلام امین وی پدریمه پونه باندې چې نبی علیه السلام خپکی خدا بیا یې امین وی نبی کریم صلی الله علیه وسلم با پدریمه پونه باندې کې ناستو چې کله بیا د ابوبکر صدیق رضی الله عنه زمانہ رااله نو هغه پدریمه پونه باندې چې دی هغه کې ناست او حضرت عمر رضی الله عنه زمانہ کې هغه بیا په دې اخیره پونه باندې چې دی هغه ناس حضرت عثمان رضی الله عنه دور کې هغه بیا خپل درې پونه ته بیاو صحابه کرام حیران تپوس کی د نبی علیه السلام نه د الله رسوله مون خو د دعا الفاظ هم وانه ورېدو مون خو د خیری الفاظ هم وانه ورېدو او تاسو صرف امین وې امین په معنا د څه سره دی استجب په معنا د څه سره الله زمادا ما چې د نس سوال او یا دعا دا یا خیره دا الله دا قبول دا امین په معنا د استجب سره نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایل دا مشهور حدیث ته او بار بار بتاسو اوریدلی خود دې رمضان سره مناسبت دي او مومن مسلمان خو کمزوري دي یې را راځي نو دا وعظ او نصيحت د یادګیرنې د پاره موږ یو بل کوو چې موږ ته دا خبرې را یاد شي او سنه زموږ عمل کې راشي دا حدیث بتاسو ډېر اوریدلی نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم صحابه کرامو ته فرمایي چې دې چې ترتیب کې غلط شم خو بهر حال هغه حدیث ته تویم جبرئیل امین راغه او ادا خیره وکړه چې د چا په مخ کې تاسو نوم مبارک واغستی شي او هغه سړی په تاسو باندې درود اونوایي هغه سړی د هلاک شي تباہ او برباد دي شي وما په امين کوي اوس د نبی عليه الصلاه والسلام دعا ذاتی نمونه دي او نوري صفاتي نمونه دي یو دی محمد ټول وای صلی الله علیه وسلم او یو دی احمد دا د نبی عليه السلام ذاتی نمونه دي
او نور صفتی نمونه دي لکه رسول شو پیغمبر شو یا د قرآن مجید په دی پانو کې چې د نبی علیه السلام کوم نمونه ذکر دي دغه صفتی نمونه دي. اوس مسله دا ده چې کلم د نبی علیه السلام ذاتی نوم واغستی شي په یو مجلس کې نو په هغه ټول خلق باندې په نبی علیه السلام باندې درود شریف ویل دا واجب او کبیا غستی شي بار بار په هغه یو مجلس کې غالبا امام کرخی رحمت الله علیه فرمایي چې په هر پیره باندې په نبی علیه السلام درود واجب لیکن زمون امامان فرمایي چې نه په اول ځل واجب دی او بیا وایي درود شریف بیا مستحب او که د نبی علیه السلام صفتی نمونه ذکر شي نو په هغه صفتی نمونه کې هم د نبی علیه السلام باندې درود شریف وایي داسې دي دا مستحب دي. نو درود شریف دا یو ډېره لویه سرمایه ده د دې امت. الله تبارک وتعالى قرآن مجید کې مؤمنانو ته فرمایي ان الله وملائکته یصلون علی النبی. ګوره الله ما تا د ځان سره په یو عمل کې شریک الله تبارک وتعالى او د هغه فرشتي وي په نبی علیه السلام باندې درود وایي. ګوره الله یو عمل کې فرشتي یو عمل کې نو مؤمنانو ته هم فرمایي یا ایها الذین آمنو اے د ایمان خاوندانو اے مؤمنانو تاسو په نبی کریم صلی الله علیه وسلم باندې څه وایي دا هغه عمل دی چې دا عمل الله چې دی هغه کی فرشتي کی او الله ما تا تم فرمایي چې بنده زما سره په دې عمل کې ځان سکا شریک. بل یو حدیث کې راځي نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې زما د قبر خواته کوم سړی په ما باندې درود وایي من صلى علي عند قبري سمعته. نبی علیہ السلام فرمایي څوک چې په ما باندې زما د قبر خواته درود وایي سمعته وزه هغه اورم خپل باندې اورم او بل بدته عجیبه وویل. او بیا نبی علیہ السلام فرمایي چې کوم سړی په ما باندې درود وایي هغه د دنیا په نورو علاقو کې دی نو هغه درود شریف ما ته را رسولی شي د فرشتي په ذریعه سره هغه درود شریف را رسولی شي او سوي پلانکی د پلانکی زوی پتا باندې دومره درود شي دی هغه وایي. نو دا څومره لویه خبره ده چې زمون د ګناګارو نوم او زمون د پلار نوم دا د نبی علیه السلام مخې ته چې دی هغه شي هغه پیش. لہذا دا مقدم دا چې موږ په نبی علیه السلام باندې ډېر درود شریف چې دی هغه وایي. علامه ذکریا رحمت الله علیه د فضائل درود شریف کې یو واقعا لیکلی ده. یو پلار زویو هغه د حج د پاره روانو په یو قافله کې هغه قافله چې یو علاقه ته ورسېده نو د هغه نوجوان هغه پلار بیمار شو او داسې سخت بیمار شو چې هغه قافلې وسره 2-3 ورځې په هغه ځای باندې تېرې کړې لیکن هغه ډېر زیات بیمار او د سفر کولو قابل نو. نو هغه قافلې والا مشوره وکړه هغه بچی ته ولا راي ورکړه چې داسې وکا چې تاسو د وجه نه ټوله قافله چې دی هغه اشاره ده داسې وو چې تاسو پاتې شئ ته د خپل پلار علاج وکا خدمت وکا او موږ قافله به روان شي چې کلم دی خوشو بس تاسو راځي بیا زموږ بس دی ټیک تا دی پلار ازوی پاتې شو قافله چې دی هغه روان شو قافله لا وس دی ورځ الته ایثار شو
او دغه دوران کې دغه نوجوان لار چې دی هغه شو هغه وفات شو. ګوره دا واقعات چې کنه دا د عبرت لپاره دا واقعات چې دا د سبق حاصلولو لپاره دا واقعات چې دا د انسان لپاره نیک عمل باندې د ترغیب ورکولو لپاره چې دا انسان په دې عمل کې رغبت پیدا شي، شوق پیدا شي، مینه پیدا شي او دې دا عمل چې دی هغه وکړي. بهرحال دې نوجوان لار وفات شو. اوس د سره غم دی چې دا خو خوشک بیابان دی، کلی نشته نږدې، څه به کېږي؟ په دې پلار باندې څادر اچولی دی او د ده حفاظت یې کړی دی، په یو طرف روان شوی. زما څوک ګورم چې زما د دې پلار غسل زما سره ورکړي او د ده جنازه وکړي او د ده قبر ګټه چې دی هغه وکړي. بهرحال د ډېره لار والې دا یو ابادې ته رسېدلی دی. هغې ابادې والا ته عرض کړی دی چې پلار مې وفات شوی دی، مسافر یم، داسې دشته کې پروت دی، زما سره لاړ شئ، زما د هغې پلار آخري خدمت دی هغه زما سره وکړي. بهرحال د کلي خلکو دته ویلي دي چې ځئ تاسو ځئ او مونږ در روان یو، د ځان سره سامان درخلو او ته زه د خپل پلار خواته د ایثار شه کښېنه، داسې نه چې درندګان دې پلار ته څه نقصان ضرر ونه رسي. دغه ځوان چې راغی د پلار نه یې کپړه اوچته کړه، د پلار مخ ته چې وکتل د پلار مخ یې بدل شوی، شکل یې بدل شوی، شکل یې چې دی هغه د خر شکل یې راشي. ډېر زیات خفه شو چې دا به څه کېږي. هغه خلک چې راشي زما دې پلار ته وګوري نو هغه به ماته وي چې ته به مونږ باندې د زناور جنازه کې، ته به مونږ باندې د زناور قبر ګټه کې، ته به مونږ باندې د زناور غسل چې دی هغه کې. نو دا خو زما دپاره ډېره چې دی د پیغور خبره ده. زما د دې پلار دپاره په دې دوران کې به د باندې بېهوشي راغلی، بېهوشه شوی دی، ډېر د خفګان او د غم او د درد. دا ګورې د الله تبارک وتعالی عذابونه دې امت کې به عذابونه راځي. نبي علیه الصلاة والسلام چې کومه دعا کړې ده هغه د اجتماعي او د ټوټل په یو ځای باندې د ختمېدو دعا نبي علیه السلام کړې ده. انفرادي عذابونه به د الله تبارک وتعالی چې دی هغه راځي، هغه به سي په ځمکه کې د ښخېدو په شکل کې، د کانو ورېدو په شکل کې، د شکل د مسح کېدو په شکل کې، داسې عذابونه به د الله چې دی دا راځي. بهرحال دغې بېهوشۍ کې دی یو خوب اینی نبی کریم صلی الله علیه وسلم له راغی. ته وی ځوانه ولې ډېر خفه پریشان دی؟ ورته هغې خوب کې وي د الله رسوله پلار مې وفات شوی دی، د پلار شکل مې چې دی هغه مسخ شوی دی، شکل یې چې دی هغه د خر شوی دی، په دې باندې خفه یم چې دا به څه کېږي. نبی علیه الصلاة والسلام راته خوب کې فرمایي چې کوم دی؟ مې چې دغلته پروت دی. نبی علیه السلام راغی، زما د پلار د مخ نه هغه کپړه اوچته کړه او زما د پلار په دې مخ باندې وي داسې لاس راکاږه. چې کله یې ترنه لاس اوچت کړو زما د پلار مخ هغې خپل صورت ته واپس لاړو، د هغې نه پکې الله پاک نور، نورانیت او نور ولوالی چې دی هغه پیدا کړ. ما عرض وکړو چې د الله رسوله زما دا پلار ولې او دا تاسو څنګه چې دی هغه راغی؟ نبی علیه الصلاة والسلام راته وفرمایل چې ستا دا پلار ډېر زیات ګناهګار، ډېر ګناهونه دی کول، خو یو عادت پکې دا و چې ده به په ما باندې ډېر زیات درود شریف کوي. بېګا راسې ستا د پلار درود چې دی هغه ما ته راونه رسېدو، ما د فرشتو نه تپوس وکړو. حدیث کې راځي که نه چې الله تبارک وتعالی سیاحین فرشتې مقرر کړي، کوم ځای کې چې د درود شریف مجلسي دا فرشتې هغې ځای ته الله پاک لېږي
او د هغه زینه دا درود شریف رالی او د نبی علیه الصلاۃ والسلام روزي له وړي په نبی علیه السلام پیش نو استاد دی والد هغه درود راونه رسید ما تاسو کو فرشتو راته وی چې هغه کس چې دی هغه وفات شوی دی او ډیر په سخت کې دی د الله په عذاب کې چې دی هغه مبتلا دی زستاد بلار د مدد د بار او د هغه درود شریف په برکت باندې چې دی هغه عالم او استاد بلار مخ چې دی الله پاک چې دی هغه واپس باندې خپل شکل او صورت باندې دا څه شورونو دا د درود شریف برکت نو نن موږ الله مقرا کړی دا الله وقرا کړی دی رمضان المبارک قیمتي میاشت چې موږ به دې کې ډېر زیات درود شریف چې دی هغه وایي هغه مخکې جمعه کې تاسو ته ما ویل چې ځل یو مقدار وټاکه د ورځې د هفتې د دې میاشتې حساب ځلو کې چې دومره درود شریف پوي او د نبی علیه الصلاۃ والسلام ذات مبارکه ته به هغه درود شریف چې هغه څوک هغه څوک نو یو جبرئیل امین دا خیر او چې حالات دي شي هغه سړی چې داغي په مخ کې تاسو نوم ذکر شي او هغه سړی په تاسو باندې درود چې دی هغه ونه وایي د دې وجنا چې کم مجلس کې د نبی علیه السلام نوم مبارک ذکر شي نو ټول په ډکه خپل باندې سوایي صلی الله علیه وسلم ان شاء الله د درود شریف په موضوع باندې برته بیا د خیر یو بیان کوم داغي فضایل او داغي فائدې برته بیان دیم وی جبرئیل امین دا خیره وکړه چې هلاک دي شي هغه سړی چې دا هغه مور پلار ژوندي وي یا یو ژوندي او دی په هغه باندې ځان جنت ته چې دی هغه داخل شي وی ما وی آمین نبی کریم صلی الله علیه وسلم لا یو صحابي راغی او نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته عرض کړي دا الله رسول زما مور پلار دی د دې مور پلار سره چې دی سم عمل وکم نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام با واړه الفاظ ذکر کول خدا سے جامع الفاظ خدا سے جامع لکه سړی وی کنه وی په یو کوزه کې ویټول دریاب چې دی هغه راځي نو په یو لفظ کې باندې علیه الصلاۃ والسلام ډیر څه چې دی هغه راځي کول نو نبی علیه السلام هغه صحابي ته سو فرمایل وی د امور پلار چې دی دا ستاد لپاره یا جنت دی یا ستاد لپاره د امور پلار سي دی دا جهنم دا ګور لم الفاظ او کو سوچ ته کې په دې کې ډیر څه چې دی هغه پراتی کدا مور تابیداری دی وکړه کدا پلار تابیداری دی وکړه نو دغه مور پلار ستاد جنت ذریعہ او کدی د دینه فرمانی دی وکړه دغه مور پلار بیا ستاد جهنم چې دی هغه ذریعہ ورونو دا خبره ذهن کې کېده وې الله تبارک وتعالى ډېر منصف ذات دی ډېر انصاف والا ذات دی هغه هر یو کس خپل حق ورکړي ګور الله بیبي لزال حق ورکړي دي خاون لزال حق ورکړي دي بچی لزال حق ورکړي دي مور پلار لزال حق ورکړي دي خور لزال حق ورکړي اوس ډېر کسان بوي چې یاره مونږ خو د مور پلار خبره مانو دا کو هغه کو مور پلار مونږ ته صحیح نه ګوري کی دې چې دا هغه په حق کې کوتاهي کې زکات تا هغه صحیح چې دی هغه نو مور پلار با داسې عمر کې چې دا خپل بچي په حق کې حق طلبي وي داغه د حق نقصان چې دی هغه وي نو مور پلار بداو بچي بمداني کی چې خزه مخ کې کی بیبي مخ کې کی او مور پلار چې دی هغه سکی هغه رسو کی زکات دې ډېر زیات چې دی هغه سکی هغه نقصانات ډېر زیات نقصانات زمونږ د مور پلار زمونږ د پاره څه کړی څومره ځانو نستړي کړی مولانا روم رحمت الله علیه یو واقعیا لیکلی دا ډیره مشهور واقعیا هم ده یو بوډا پلار دی داغه سره یو بچی چې دی هغه ناست نو یو کارګر هغه دیوال باندې کې ناستو نو دا بوډا پلار دی بچی نه ته پوس کې بچیا په دې دیوال داسې دی
نو دا زی او توی دادا یا بابا یا داجی دا خو کارغه دی دی پلاری تی بیا تا پوس کرده دیو بچی دا سی دی وی دا خو کارغه دی پدری میں بیره تی بیا تا پوس کرده نو دی تسیوی ما داداوی دا کارغه دی او پلاری دا سی اورا تا باغی دریم زل باندی پلاری دیر زیاد خمشو دی بچیا ما تا پتا دا چی دا کارغه دی ما اولی دو ما او پی جلی خدا ما تا چی بکمزے ناسیو دی ما تا دا تیر وقت دا تیر زمانے یو حالات چی دی اگر آمخی تکلو دا سی وقت بچیا چی زوانو ما او تر کوٹی وی ماشو وی وڑے وڑے خبری بڑی کولی دقی زیبان دی یو کارغه ناسو او تا زمانه تپوسو کو چی بابا یا داجی دا پا دی دیوال سدی ما دا تا اوی چی بچیا دا کارغه دی وی تا بیا تپوسو کو وی ما با دا تبیاوی او تبا می خپلوم کلی وی بیا با دی تپوسو کو وی ما بستاسون دی خپل کلی بیا نبی دتاوی وی بچیا تا دومره پیری اوی و ما پا یو پیرا باندن تا تا انکار ندی کلی تا تا می چی دی رادن ندا کلی تا تا می چی دی زورن ندا کلی نن بچیا چی ما دریم پیرا باندی تا تا لبس چی دی اغا دخلین اویست بچیا تا چی دی دمرا اسشوی دمرا گرم شوی میں که بسلورم زل دری بچی نا تپوس کوما نو که دیشی دی بما باندی چی دی حقا راکی دی و دی ما دی زینا چی دی حقا ورده نو دا حقیقت نن زمون سرا دمور پلار قدر کم نن زمون سره داغي احترام چې دی هغه کم نن زمون نمور پلار خپه چې دی هغه لار نن زمون والدین چې دی هغه د خځې په سر باندې خپه د بچي په سر باندې خپه مور پلار ګوري نه مور پلار انسان ته په ټول عمر کې یو پیر چې لغه ملاوي بیا نه ملاوي لہذا چې پخپل مور پلار باندې ځانونه وبخو ځان په جنت ته چې دی هغه داخل او کله چا مور پلار وفات شي او د تپتی چې یاره زماده د مور پلار زمانه په سړک کې خفغان خبورانا نو بیا د اغي د پارا د نیکه یو سلسله چې دی هغه سٹارټ کړ د اغي د پارا مقبره ته ځه د اغي قبر لزا الته اغي ته چې دی تلاوت کوا قران او توایا او راځه جمعه کې یو دوه رکعات نفل د اغي د پارا چې دی هغه کوا امید دا دی چې الله تبارک وتعالى با د دې نیکو اعمال په برکت سره مور پلار د مرګ نه وروسته ستاسو سکی ستاسو چې دی هغه راځي نو د چانه چې خپل مور پلار خپي خپل مور پلار خوشاله کی په جرګو کې بس څوک مو بیاي ها چې یاد مولوی سے پس راځي چې مولوی سے براچا زمانہ پلار خپي زکه چې ته په جرګه کې څوک بوزي نو د پیدي په ځای باندې نقصان شي زکه خپلار مور باندې کېږي کی دغه کستا او هغه بیا ته مخ چې دی اغراړي ته به هغه مخ کې مخورن کېږي او یو مناظره غونته برغي کې نقصان به زیات کیږي لالشا پخپل باندې او د دې مور او د پلار په دې سر کې چې دا خپل سر کې دا به دې کې دا سر کې دا او وایا ته موري غلطی رانه چې هغه شوی دا معاف نه یقین وکړه د مور او پلار د اسود ډېر زیات نرم دي دا ډېر زیات چې هغه پوس نبی کریم صلی الله علیه وسلم دیو بیمار پوسه لاله وسغه ډېر زیات په سختو حالاتو کې د مرګ په حالات پروت نو طریقه دا ده چې کلم مړی انسان د مرګ په حالات نو هغه تبته کلمه شهادت چې دا وایي دا خبره ذهن کې کېده وګوره اکثر کسان دې ځکه غلطي دا کی او هغه ځل کدنې او دې ته وشابه دا کلمه وایا اشهد ان لا اله الا الله دا وایا هغه په سخته کې دي هغه په حالاتو کې دي هغه ته دا مو وایا چې ته وایا کې دې شی غوي چې نه ما نو په اخري وخت کې د دنیا دې کلمې لا تبه دا هغه په مخ کې کلمه په دې ځای سي اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله دا به کلمه به تیزه وي کې دې شي د په جواب باندې د ترایات الله تبارک وتعالى ډیر منصف ذات دی دا ولی ځکه سروي م ذکر کوي
ذکر کوي الله ډېر ډېر یادوي ځکه د مرګ په وخت کې به تا ته الله هغه څیز را نصیب کړي چې کوم په دنیا کې ستا په ژبه باندې نن زموږ په ژبو څه دي زموږ په ژبه باندې کېدای شي د مرګ په ټیم کې چې د دې کلمې نه چې ته منکر شي دې وجه نه د الله ذکر کوي د قرآن تلاوت کوي دا بعضې ټیم کې کسانو له اپریشن کې په هغه اپریشن کې کمې ګډې وړي دا ولې دې چې څه کار کوي هغه څوک پکې لبي وي څوک کنزل کوي څه کسان پکې د قرآن تلاوت کوي څوک پکې ذکر کوي دا ولې دا الله پاک هغه یو جلک ما ته ښیي چې کچري ته په دنیا کې د خپل ژبه په ذکر کړې دغه ټیم کې به الله پاک دغه ماحول تا ته چې دی نصیب کړي اوس نبی عليه الصلاة والسلام کلمه په دې زبان دی وایي او هغه کس په ژبه باندې کلمه نه راځي نبی عليه السلام خفه شو چې داسې ځکه چې نبی عليه السلام د چا خواته ناست او نبی عليه السلام ته کلمه وي هغې به څومره لوی اثر بهرحال نبی عليه الصلاة والسلام مور راوغوښته تپوس دي کړي دا ځوان ولې زه خو کلمه وایم د ده په ژبه باندې کلمه نه راځي د څه عمل کي څه بد عملي کړې ده څه بد پیلې کړې ده هغه مور ورته وایي د الله رسوله زما دا زوی خو ډېر زیات برد دی ته خو مونځ نه دی پرېښي د روژې نه دي پرېښي نفلي عبادت نه دي پرېښي خو یوه خبره پکې ده چې د واده نه وروسته چې کله ما دله واده کړی دی د الله رسوله ده زما د حق خیال نه دی ساتلی ده زما د حق لحاظ نه دی ساتلی زما د خولې نه چې دی دته خیره چې دی هغه وتې ده ما دا ویلي دي چې الله زه د خپل بچی نه معاف کوم الله زه دې بچي ته عفو نه کوم نبی علیه السلام فرمایل چې او دغه هغه ګناه دی چې د کوم ګناه د وجې نه دی چې دی هغه راګیر دی نبی علیه السلام دې مور ته فرمایي معافي ورته وکړه ډېر به سخته کېږي چې الله دې دا سوالي او دا کلمې په ژبه جاري شي مورې وینې بخم د الله رسول زړه راله ډېر زیات ازار کړی مورې نبی علیه السلام خو ډېر زیات هوښیار پوه شو چې دا مور که بخي په ژبه باندې به ووي خو د زړه نه به نبی علیه السلام ته وي د الله رسوله که حکم کوي معاف کومې که ما ته خبره پرېږدی نو ګورې زما نه غواړي چې دې معاف کړم نبی علیه السلام صحابه کرامو ته وفرمایل وی لکه لاړ شئ لرګي راغونډ کړئ لرګي راوړه وی لرګي راغونډ کړئ صحابه کرام د حکم ډېر زیات تابع او ټول باسي دا مورې تپوس کړي د الله رسوله لرګي څه له راوړي نبی علیه السلام فرمایي ته دې دا بچی نه معاف کړې او چې کله دې دا بچی نه معاف کړې دی به د جهنم په اور کې چې دی هغه سوځي جهنم ته به ځي لہذا زه غواړم چې دا ستا بچی دا جهنم د اور نه مخکې دلته کې مونږ په اور کې ستا په مخکې چې دی هغه اوسېږي د مور زړه نرم شوي ها د الله رسول زما دا بچی به جهنم ته ځي د جهنم په اور کې به سوځي زما د وجې به سوځي وی د الله رسوله ما د خپل بچی د الله د رضا دپاره چې دی هغه معاف کړی زما نوجوانانو ورونو که مونږ مور نه معاف کړي که مونږ پلار نه معاف کړي ګورې الله بیا مونږ نه معاف کړي دا قیمتي میاشت ده برکتي میاشت ده چې په دې خپل مور پلار باندې ځان څه ګزار وکړو او اخري خبره نبی علیه السلام صحابه کرامو ته فرمایي وي جبرئیل امین دا خیره وکړه چې بچا باندې د رمضان المبارک میاشت راشي او دې په دې میاشت کې په الله پاک باندې ځان ونه بخي وی هغه سړی دې هلاک شي بما په امین ورونو الله تبارک وتعالى د رمضان المبارک د میاشت له یو تخفه را کړی ده دا د سیزن میاشت ده په دې کې د انسان نفل په فرض باندې دي د انسان فرض په اویا باندې دي څومره لوی ثواب دی لہذا چې دا مقبول ده نمیسکو ډېر کسان بداسي چې هغې به الله تبارک وتعالی خپل کور ته راوستي جومات به ته ښودلي تلاوت پکې ذکر و اذکار به کي ولیکن کم کسان بداسي چې هغې به اوس هم مونځ نه کي لہذا به خپل ځان باندې خفه شو چې په دې میاشت کې زمونږ بخشش ونه شو نو بل به داسې کومه لمحه کومه ګړی راځي چې په هغې کې به زمونږ بخشش چې دی هغه نصیب کېږي الله تبارک وتعالی دې د عمل کولو توفیق را نصیب کړي واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین سنت چانوي کړی شو